Apa terus کته خپل بچی په اسلام آباد کې تاسو ته تو خپل بچی ته تعلیم په پېښور په بټاباد کې ورکوي او احمد پورا پاټه صبح غوړي دا لحاظ میز دغه خلک دا فیصله کړی دو چې میز د سره دغه قسمه کیسه نه مانی او ټټوپک سندره نه ويم بچی ته را سره د خوب مضمون قبایل نه يم ورترام وړي دلګيره دفن سترګې ورترام وړي دلګيره دفن سترګې ورترام وړو تاړون قبایل نه يم وا او کيرته در پرېږدا خو دی ول ما په حیثیت باندې اخر ملک رته وی چې نا ول ما په حیثیت مرسا اخر ملک په حیثیت رنه نه وځه میش دادی کا کاروبار کی کرینا روکاوی سیټل ایریا ولا دا مطلب دا چې میش توس په فطرتي تړین سره تړلی مشرا میش توس دا فطرت نه سره غوښیاوی او میش کا چیرې زونتا صوبا وغوړي په دې شی میش ډیر نقصان دا ډیر تبوی می دو ځکه چې میش توس سیاسي اتیمونی اول خو میش سیاست نه دازدا چې د صوبې تر ګټ شي سیاست پزدا کی شعور بارو شي فکر بارو شي لہذا میش دا غوښتنه کی چې میش دا اې دې صوبې سره ګټ کو کچره د فاټا او خیبر پښتونخوا ولا غاټا شي د میر او ودو د تفیغا راکی د یو نیم کروڑ کچره نو تر غاټ شي نو د خیبر پښتونخوا ابو دیو 5 کروڑ نه پوتا شي نو په ان اف سی وارد شو یا بلا سو فایټ فایټ چې د مرکز نه نو میشتو واغ شي او خوشو لږه باندې درمي او ابلا تقسیم چې کیم د او فقط ختم شي پټا خل دار په دار خاورې په سر دی پټا غونډا ډانګا دو اول داخل ته په چار دو چا خپل زونینا کېرینا جوړ کو موتا بلا ورز بیا دا مکمل هوی شي چې زن په کې پی کې شه زم شو ز په زون شه دا سنا سټیبلیټی هو وی نه ز بلا ورز دغه کې پی کې نه زون ته بیا سو با جوړا وای شو موتا دل یار وزي خلاصې شي د بجاورنو او تیمورګرا او سترنګ سره ګوشي وي مې چې مخ شه فیروش شپکا درو مومن چیر سره ګوشي وي اسې مخ شه خیبر او پېښور سترنګ سره ګوشي کوات او ورګځي بیا ټلو په چینار سترنګ سره ګوشي وي دا خبره ډیره غلا یا بنو میرلا یا ڈی آئی خان وانا دا یو خبره دا خبره اول نه غلا چې برګاډه ده شي دا حساب فطرتی طور باندې جغرافیه له سره حساب دو او کچیر نسل په له سره ته وکسي یو شای کومینا یو شای ربا د مشین د شمالي وزیر سان زونور مشورنور جمع شوی هغه متفقه طور باندې دا فیصله وکړه چې می ځان د صبح خیبر پښتونخوا شه زم کېدل وړي زکه چې دا یو نیک غشری سره دا می سره بیلوای نشي او کوم خلک چې دا بیلول غوړي او ګوشي سو باغون غشتل غوړي یا ځون ته کونسل غوړي دې خلک مقصد دا غشایدا چې په کومه طریقه باندې د خو وخت نر وخت د نن ورځې پرې د قابل په پر دې لو سه باندې استعمال شوی دی لبدل شوی دی ا دې دا غوړي چې دې د غشې له بوله ته مجبور وي لہذا می غوړي چې می ځان نه د دنیا د له بوله نه ووزي او می د خپل پښتنې ورن سره ملاو شي چې می ملا مضبوط شي یقینا چې می نن په دا باندې غونډه خبره وکړه او په دا باندې غونډه خلک ته متفق شول چې فاټا کا سگ مخصوص ٹولہ دے ملکون پنوم یا دے متبرون پنوم یا دے چیفون پنوم دے اسٹیٹس آغا زرڈ اسٹیٹس پر قبل گوڑی خو میش زونن چکیم دی آدات تیور ندی او آغا بیائی جا پشتین یو قوم دائی یو خورا دو یو آئی جبا دو یو یہ کلچر دائی نرمیش چی دے پشتنے دے یو قول طرف تا سر زر قدام خستے شی چی فٹا پا خیبر پتن پاک زمشی